من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یو زل سره پسنګ کې ما محمد رحمان صاحب چې په تیر شوی یو څو کال مخکیم زما سره ناسو څنګه ما محمد رحمان صاحب خیر مسمین خان ته څنګه ته چرته تخریدلې وکړه ناسو خو په سکرین موجود یم په دې علاقه کې موجود یم ته په کومه علاقه پروت یې سپین خان ما ته یو خبره دا وکړه دا ډېر خلک وایي چې دا سپین خان خو مخکې ډېر وچ او نن ډېر زیات غټ شوی دی دا ته څه خورې زه خټکی کیلا دا شیزونه خورم کیټه دې خراب نه شي نه خرابېږي داسې کار دی که نه چې ته ما ته دا ووایه لونه آغاز به د دې خبرې نه وکړو چې ته په کومې پالټۍ کې تو آغاز د څه شي کې خوراک نه څه شي کن ماله به دا جواب راکړې ته په کومې پالټۍ کې نہ مال پکا میں پارٹے کی وہ اکیلا ہے لگا پر سٹ کے ودی ہوا ما کوئی پکا میں پارٹے کی جالا ستار ہے آو پکا میں پارٹے کی پکا میں پارٹے کی آو اس تا پکا میں پارٹے کی جس سیاست نہ ہوں لگا دا سیاست نہ دے ختم جسے اتو دا کمی پارٹے مچ سدی وی پارٹے سر دا تعلق ساتم نہ دا پارٹے سر میں مخ کے تعلق سات لے لے او نہ بو سر و ساتم او کے لپس خورا گورا دا لا کے لپس لا کے دا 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 لا نادا بتاس نه تیر اس په تا را ته وځه کېلا په تا کېلا په سي خورا نه خبر ده نمبر اور کې نمبر اور کې نمبر اور کوم دا په دې تو نه ګرمه کې تا د مپلر ولې اچولې ها وس چنګم دشته کې نه دا نه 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 چنګم خورا غلا کې نه نه ته ما دا وکه ده کنه دا ته چې زما سیاسي پارټي دا زغت لیډر یې بالکل زما وسوم پارټي شته ريجستر پارټي دا عوامی آواز پارٹی را پا الیکشن کمیشن کی بالکل زما چپ شو اس اسی چپ شا دین امخ کتا اس یوز سیاست نہ کوم سو سیاست چا وی لی چنا کون نہ دد دی پد سکرین ما نو تا پوسو کا سکرین گورس تا وی بالکل ما ویزا گور دی پارٹی سر تعلق نہ سر نہ سات ما تا نو وی لی ا نو سر پارٹی نہ سر پارٹی نہ زما دا اس تو تا کم پارٹی سر ما سر پارٹی نہ ز د ما پلا پارٹی دا دا سلام دے عوامی آواز پارٹی لگا خر دا یو غسکالو شو یز بلسوس د تنا په پټه نه تل نه تمہاره دا جو ته دا و د سر سیاست می پرې خو دی پرې خو دی دی یار منم تو څه خل نه پاده څه پیری مو یار منم که تمہاره ور تمہاره تمہاره جواب را کړه خاصه څه جواب دا پارٹی دا د خرو نه کین انسانانو دا د انسانانو نه تو خو خبرې د خرو کین انسانانو خرو خبرې څه نه کوي زه ځکه نه کوم ها چیرو را بابو لاس چې وای کنه راځه اے لا ختم وای سپری چې ورته د اخرې ما خبر چې غړي وړي د اخرې ما خبر زما اورا ځان په طریقه پوکا زه تا ته هم ځان په طریقه پوکا ته تلې و نه نه تا په دې ګرمه کې دا مپلا نه دا خو زما ذاتی مسله ده کنه دا خو زما ذاتی مسله ده په ګرمه کې خلک وای دا کم خبر دا غي جواب ته کوم مپلا نه قدار شه نه نه دا لی و نه اچي د سې نو په ګرمه کې زه لی و نه ما خو ته ما دا لی و نه زه لی و نه زه چې تا ته کوم دا غي جواب راغله ته ما ته دا وای ستا د منشيته هسپتال شته ته خبرې ما زما را خبرې جواب راغله یار ته ما زما جواب راغله زو زو بیا به ما ته وسو جواب درکم دا و زما لکه ستا ته کو د پټې مشره خبرې د خرو کې کنه نو دا د خرو پټې د کنه انسانانو د انسانانو نو خبرې ولې د خرو کې د خبرې خو ته د خرو کې نه نه ته چې را کمی خبرې کې ولې ګورې ګما را اوس په برابر شي ایک خټکه پسې خورا نه خورا کې نه خورا خورا نه کانټری په خوله کې ولنه ها خورا وکیرا او کدی پسی او بوس کی نو بیا بد تاران اخی تاران په خبر جو باندې سلام غره بو نه لکه خبر بل خبر ال رزو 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 نو څه ما خبر جو دی پورا نه کو تاسو څه خبرې کو خبر زما ورا تاسو خبر زما خبر ته وکی انسان نو کدا خبر ما کو مړه د شي زونه په خوله مړه ول مونږ دی ټول څه نه تا په خوله په خوله کې ما څه تر ادا خټکه خبر خدا اوس خبر کو کنه نو می اله نو خبر دا محمد رحمانه ورپسې لای ورپسې له نو ورپتورګوال ها تورګوالو
گورا زتا تدا خبر کوم چیرورا تاوی زپ پی ٹی آئی اتنا کار کمیا تو اتا د مطلب شو غره د مومنت انا نو خبر د کو زما وا وا و سوئچ ز پوی پارٹی کی نه او سگنی چیر مطلب دره پزلا کیم پ اسمبلی کی کرپ پز کرپ وای نو تو بیا نہ کرو خبر نو بیا وای د خو د مو چې ز پارٹی کی نه تو زما نه کچکے نو د خرو پشان مخور انسانان پشان کړه نو دا خو د خرو پشان خبره کوي پشان دي چې به مینه دي ته خا نو ته ما دا وکړه ته ما سره دې خبره کوي کنه د سیاست چې کوي زو سیاست نه کوم ما سره په دنیا یې لاس خبره کوي سیاست ته کول نه شي سیاست بچو کا کې نه ای نو زو نه اوس کو کو ګور جتا ته او اثر دې په دې وخت کې سیاست شه بچو سیاست ته دا خبره کوم کوم خبره کوي ته ما وی پر پسې خورا اوس د تلم کې لاسو دا خو خبره ده خو خبره ده ما ستاسو دوستانه نه یلا یلا کا یلا کا او زه تا ته هم کنه نه زه تا دی خبره پاسوا نه نه زه تا دی خبره پاسوا سپین خان یو خبره کوم پاسوا نمبر راکو ګوره زه تا ته هم تو خسړې تکړه سړې خو د خروشان خبرې کې سو خو ګوره اسې نه زبا ته خبره سپین خروې کنه دې څه خبره ما کو ګوره ګوره انسان شم خبره کو ګوره ګوره انسان چې دی کنه خو ټول یو شانتی نه دي مختلف مختلف دي څوک د خره په شانتی دي څوک د زناور نه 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 زناور نه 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 دا مو ادا ته چا په شانتی دي سړی په شانتی بدی ګوره انسان ته به خر نه وي نه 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 ما خبر ته خرو په شانتی الله پاک په دې خپه کیږي نه خرو په شانتی نه کوي دې سمو وستو دې د انسان خر دې انسان خر نه لري تا وي نه تا وي وسه دې د الله شروع له وسه له تروار او په دې کمنټس کې بل ته وایي دا ما وایي ما پرې چې دا د وسه انسان نه خر نه وسه چې انسان نه ته خر وسه چا بارګه زه دې څوک د خرو په شان دماغ چلي دا دماغ دې نه ویلي څوک د زناور په شان دي کوي ته ته چا په شان دي کوي سو ما ته خو د خرو په شان کوي خو اقل لا کړه دې مایند سوچ را کړه دې ما ته خدا خبر دې انسان نه شان نه چې تا په شان دې لیډر په شان کرب نه يم چې کرب ابیا یو ته وای راځه وای دا وای ورګه ما خبر دې ما ته خروج ما ته زه دا سیاست نه کوم ته کرب وای نه خلار شه دوسی چل کې ته د نور خبرې کوه دا خرو خبرې ما کوه لکه د خر ها تو وکړه تخري نه ته د خرو شه د انسان زه تا دې د کرب وای نه خلار شه نو ولې دې خلار شه ستا لیډر نه نه زما په سر لیډر سیاست نه کومه په ایمانه وای نو چې سیاست زما نه راځي چېر کتا خو نه ول وی چې په پی ټی آی کې ما او دا د لس کال مخکې مې خبره ختم شو دوست پرې خو دا سیاست پرې خو نه په ایمانه وای مکمل نه ته ما ته خبره زه تا ته دا خبره کوم ته د خرو ما کوه ما ته لس پرې سیاست نه کوم نه کې ا ته به نه تو بنا زما خپل کار چې کله شروع کوم کله بس کوم دا زما زادي مثلا دا خطا دا خرو کار کې نه دا خرو دا خرو کار کې نه زناور کار کې یا به په پټي کې د مور جا یې د مرګ په وړ نه یا به مطلب دا سیاست نه دا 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 زما خپل اختیار نه خسته اختیار نه دا زما د زما اختیار نه سره دا لیند زه تا ته د خرو خبرې کې د خرو کې د خرو کې نو ما زما د زندګۍ زما مالې خبره اوره مارو را وای یو مې وای وای یو مې تا خبره اوري اور مو خود خرو پشان نو د انسانانو خبر کو چورم انسانانو اس انسان تاس خو خپل خرو دا مو سره دا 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 تخري دا خر دي دا خر نه دا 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 غره کنه دا زنا زبر دې خو خر کی راځي بیا هم زنا خر خر کی نه راځي تا ته پر خم د خر او د دې پر ته وکړه تا نه می دا ته پوښتو وایا چې وستا مسروبیت سي زما مسوبیات دا نه چې تاسو سره خبرې کړې دا بل سره دا پاکه بزنس دی سره بزنس زما پراپرټي دی پراپرټي ا وس لکه دا هسپتال نه نه دی پراپرټي هسپتال هم شته هسپتال کې څو مریض دي هسپتال نه خیر زه زما سره یو 60 پي 60 ا او ول دا 60 مریضان چې دي ا دا د کم کم سي سره تاسو دا چې دي کنه
دا د دې ټول سوال سره تعلق ده کنه مطلب می دا دې په خبر کسان دي چې تا دې هم ته خرو خبرې کې نو مثلا دې کتاب نشته چې زو تا درشتر بیان ته تاسو سره څنګه نشته تاسو سره اسپیټال کې یو یو ريجستر دې تا نه خو په زلګیم جوړ جوړ نه تاسو مړه سپیټال نه خو په زلګیم جوړ جوړ چې تا نور تاسو سره دا پته تا ته نشته چې زما په اسپیټال کې دوه سټاپ ته یار زما سر دونه کسان دی یار دا سپیتا کسان دی سپیتا د کم کم زیدی مزه تا ته خبر خبرې ما کوم زه تا ته سم خبره کوي ما ته وکه د چا خبره کوي ته په کم طرف راغلی زه خو خانه په دې منګوري په دې نه وځه کم زنه راغلی وسته وډی دا تر په لار سوک سوک مخه درغلو زمباله چې کم مخه دراله دا غما سونه راته وای نو مال رورا عدنان باچا مخیل را ہے عدنان باچا سوخ دے عدنان باچا تا نا پیچھا دے کم یو سما مر گرے دے ستا مر گرے سوخ پی دی سوخ پی دی دوخ پی دی خا خا آو چا تا خر نہیں گا نا نا بجی داو تا موائی خبر دسی نو زور تا دس ریا ماد زما خبر تا گوا کیل دا غینا بات را لپل یو مر گرے مخیل را ہے سنو میرے دا غا انڈیا سنو میرے آو جا درمو درم چرا سر میلاو شو دا غا امات آو سلورم سلورم ته په دا خبره نه نه تو سلور نه نه شمه ده نشته ته والا نه نه خو ستا سره ريجستر دي ما سره شو پر ريجستر خو ستا سره ريجستر او پر ريجستر په کار چې ته پردن پردن یو کس پیجنې نه اسه هغه خبره ما ته وکړه هغه خبره به پریو کمه خبره به کو خبره ولا ورا شو نه خبره کمه خبره وکړه زه ته مزه قوم خره چې خلکو خوشاله اوه اوه په دا خروشان خبره ما ها زه ته په کې دا ټټوان کا خبره ته وکړه دا به وایو چې اسلاکی باندې به قص کی خبر یو نو تاسو ته زما خبر مخایم ته د خرو خبرې کې زما خبرې و ته نه شو کیږي ته ونه د سر سومره زما خو سر شته که تاسو سی کس یو تاسو جدا ته پوز مستانه کوم سر شته تاسو سر شته ته نه پدې راځي په بار کې سوي وای زه ها ماته او وای زه د پزلاکیم په بار کې دا وای ما چې د وزیر جنگلات ا ټیک شو ا چې د وسوي سره وزیر ا اوغه په کرب کې او عرب کی پراخ نشی کولے او غتا رورا کاغذ خلی کلے شے پروت چی رورا خب تفصیلن آغتا پروت ری چی یارا دا کرب دے دا عرب دے دا ملین دے دا ٹو ملین دے دا تری ملین دے کنا نو آغا یو سڑے را گوڑی وینا دا بحاسی دے دا تریاسی دے دا چوراسی دے نو تم آتا دا ہوایا چی دیسی وزیر لا دیسی سړیلا وزارت پکار دی ګوره ته وای اوس نه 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 اوس خو چا چې خبره به کې نه ده خو جواب درکم جواب درکم ګوره زه تا ته هم ته خرو خبرې کې بیا خبره نو ته خو کې نه کنه چم شو اس کنه زه تا ته ته بل ارشي دی ریته پسې پما ستاو دی نو ته زمان ول دا ته پوسې ام پی اس ته نه زما پسې ام پی دی ستانه دی زه کو سیاست نه زما نه ستاله ول نو یلا کا زه تا ته دا وته نه چې کانجی ته ته کانجی ته ته کانجی ته خرو نه ونه اوري تا ته چې وی ما ته ته چې په زړه کې میو پیره وی ته د سپین خاصر وری کین اوسا نه ما ته دې سره ما ته ته نه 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 دې اوسا کې کاو دې سره ته کې کاو و خو کې نه کنه را ته وی ته ته خبر نه ما ته وی او دې پیره ما ته وی پړ باندې کی ما ته وی ما ته وی ته د انسان سره کې نه خو د خرو سره مکه تا ته دا ویلو ما ته وی د انسان سره کې نه د خرو سره مکه نه ته کې پسې خورا نه نه ما ته څه کې پسې خورا ته کنه ته کې ما ته څه وی د خرو سره مکه نه وی د سپین خر سره مکه نه د سپین خان سره کې نو ما دې ته سپین خر سره ولې نه اسې ما ویرو را تا خبره ته پرې هغه چې دی کنه دا غد دماغ چې دی کنه انسان دی خو دماغ د خرو دی ما ته ګور انسان دی انسان ته ما خر نه وي خو دماغ د خرو دی زو سوا کما نو چې زه هغه یو خبره شل پرې کې د خرو په شان دی نو ما زو سوا کما کېله پسې خورا کېله به خورم ستا خبره به منم زه کېله مې خورا زه زه تا خورا پسې خورا کې یو خورا او پسې زه به قرار کې زه خورم چې ترارې دې کې ترارې کیرا دغه خورا او کیرا خورا کیرا خورا دا پلی نه دی دا شپه دا لاستی دا لاستی دا کیرا دا کیرا دا کیرا دا کیرا دا لاستی واخره دا وګورا ځکه نو ور په شانتي خوراک کې که بوتا و مې تو پر خپل تیار کړې نه نه تر تر نو په شانتي ته ما راست ولې را پیږي چل ما ته دوه خبرې شم یو کې له خورما نه څنګه په کې له ستا لاس ولې را پیږي ما لاس ولې را پیږي خورا مې را پیږي ما ته ما بر سره اوه زه خورا به مې سره زو نه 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 اره صاحب په تو خلو خلاص په خو دې نه ما ته خبره وکړه
دا ورته نیم چرته شوې چې دا وخت خوړلې وخت نه مې واپس خوړلې خدای پاک خبره کوم نوم ورانولو کې ډېر ګناه هلته کې خرې خو ته پوهېږې نو په نوم ورانولو کې خر دی چې روره خر هم دغه بتاو ته وکړي چوپړ په جوروره سم خوراک کوله دا خرو خوراک ته که کزه کوم زه خو نه ما سم نشته تو ګوره دا تا سره ونه چې دا خو نه خاطر ته ګوره ګوره زه تا ته خبره بالا کوم ته بالا دا دې ونه چوله نه دا مې نه بار چوله کې ته زه څه درمینه دا دې ما دې چا کچ ته ضرورت شي نو لکه کخر تک نه به غلط به چوم نشه نشه بل خبره دا کوم او به پس اوس او به نسکم به به تر راځي ڈگرام تلے بہار ملک افغانستان دبئی تلے سعودی تلے دبئی کے کم کب جیتا په دوبه کې وډیګرام ته تللی یم مانیار ته تللی یم غالیګی ته تللی یم ته لکه نه یې تللی لکه نه یې تللی زه تا ته بل خبره بندر جی دا زوبه کې کوم ځای ته وای چې زو نه ماته لري ماته نوم وای چې زو ورته تلای په پېته خو زو تلای ما چې زو هم چې پلان کې زیته ته به چې زو پلان کې زیته تلم تر ته وای مال الله ته پوښتنه کړه که زمانه دي کړه زو شارجه ته تلم زو بر دوبه ته تلم زو دوبه ته تلم زو المان ته تلم زو الین ته تلم ٹکٹ سو نا ٹکٹ جمع بخیر بند تھری نیم روپئے مثال بل خبر نه ما انسان تم بتاو کې ہوتا تم بتاو ولی دا کېلا بتاو بل خبر راځو نو سه می خبر راځو سما کتو نه دا سما دې دا سما دې هغه په خانه لا ته ما چې یک پر پچ پر هغه دې یلا کا یلا یلا کا نا تو ما ته وکیل ز تا ته خبر تا ته وکیل زما ما ته وکیل هم ته کېنم پرې مس نا دیسکې نه دیسکې دا وکیل راځي خبر کومه پٹی خبر خبر
دماغ دے دخرو دی جوتے خبر جو اس لکا خبر ختم لکه زو سیاست نه مال چا تارو سره کار نشته تا تو پر د سیاست نه ولې زما تو بنا ولې وا تو دا ما خپل دغه نه کله به سیاست کوم کله به بس کوم کله به نه کوم ولې ولې دا زما کار دی ها بل خبره د خر شان جان کی خبره ګورا یو خبره زما وره ها وای وای خو د انسانانو شان دی مړه نو د خرو خبرې بیا کې غوښته مړه نو ته کله بیا به خپکې ته انسانانو څخه خبرې کوه کله مو پلاټا ته کله واچو خیر ګرمي ده خو ته نه کې وای می چوزا اے د خرو ځد دې جو وای می چوزا خیر ده پدې ګرمي کې واچو د خرو خبرې جواب خبره وای می چوزا بس ورې ګو وای وای یو من سبا وای وای زلک تفصیلا خبرې وکړه تفصیلا ولې دا چې د غټ تفصیلا خبرې د خلک ناس دې په ناس ته بوته په ځل د خرو خبرې کې تفصیلا خبرې کوه د انسانانو خبرې کوه پزلاکیم سر سونا وزارتی دی تو زمان دم خری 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 تو پزلاکیم نیو خس کردی باشا تو دا پزلاکیم نیو خس کردی باشا موری خبر چی سو کردی زمان ورطا سو من زمان خو سر نکن زو خس کردی زمان ورطا پوست چپ کبا بیا خو خپل خبر بس چپ کبا بس چپ کبا بورا دلتی دا جنازگاه دا تیک شوا پا دا دیبا تقریبا یرا ډیر کلو نو شو مړه د خوغه مونږ نه ما خبر ته اوس پرې دا اوس سکور ما په یو پیغام ور کوم کنه چې دا کا ډیر ته پسې لاړ شم ډیر ته پسې خبره مې کا پسې لاړ شم خبر ته وکړ ته زما خبر ته وکړ یو پیغام ور کوم چې هغه ته ورسی جنازگاہ دسی د د د سیمې ز جنازګا د هغه د سی پرته ده ټیک شو بیا دا څه شه دا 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 ستا په شان خر خبر ته غوښ سپین خر کو ته خبر ته غوښ کېدا جنازګا نه علاوه د کولاډې پل بو وایو مړه د خرو خبرې بیا شروع خبر ته غوښ کېدا کولاډې پل د دې سره څه کار دی نه سمنګ سمنګ روډ پی اوړي راوړي دا ته څه کار دی ته ته ماته دی ته څه ولې سم نو تاسو څه لیډر یا ما په ما په سی برازي څوک په زلا کې مو ستا کوم په سی برازي ستا کوم پارټي دا زما عوامي اواز پارټي کا چیرمن سپین خان دا د وډګرام پارټي دا دا د ټول پاکستان په سر نو ما په وډګرام کوم د دین په اړه نو دا په اورې دا په فیسبوک باندې په ټوئیټر باندې په هر شي باندې دا ما ما په سړی څوک تو ما کو سپ دا په سړی ستا تعلیم سره زما شلم پوری شلم پوری میٹرک شپاره سم پاس کړی دی اسی خبره کوم شپاره سم نو اخا کو قرب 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 دغه قرب سره نو سم خبر ورا د خرو د خبرې پاس کړه د خرو چې ما دا غن قرب سره سره کار دی سما سره کار دی نو وایا کنه چپ کنه ته غل شي مثال د خرو دی کنه مثال د خدای د خدای د خرو خبر کوته کې د خدای قرب د خرو خبر ورا بیا بر خلا سبا بر خلا کوی سپین خان کې دلتا سپین خان ټوله دنیا پیژني ټوله دنیا زم چې سپین خان ټوله دنیا پیژني خو زه تا ته دا وایم چې تا کانټر والا زنور نه خرم خر نه ما ترارې مې وخې سپین خان کوته اے دا په پسې اسکرو مې نه ساري قسم اسکرو ته سې وایم په سود ته باندې نه نه ته سې زو د خدای تعالی یو عجزه انسانیم نوم دې سره سپین خان ټول خلک می پیژني زو سره باندې دا تمارې نه
خرسته وای
خرڅ لګا خرڅ ته وای د خرو ته پوس کای زو ما شمه ما د وی ورځ ما شمه د وی ورځ زو په لګی کې د دې کې وای نه چیرې کا مطلب دا دی پلا د زو ما نه ته پوس کو جما باندې او زو زو دا خبره خبرې ما دې کړو تا باندې سو د وخت کې وګینو پندز او تا سو پته زو ورورا په ما باندې دا پنځه کارتوس پاکې کراځي چې ټوکړې شم یو سیم یو کړی دا به جوړاک جوړاک پیدا شو او اسمیل خان پیدا شو اوس په اے اسمیل خان پیدا شو بن خانو دا وزن چې اسمیل خان پیدا شو د خره واز دو کو تا تا ځو کوم سان نه مده په دې کې ما خو اسمیل خان یارو ورګه نو یې وای وای دا یو دو کو میو میو کو میو دیو کو دا مې سپین خبرې چې پسې ری او ټوک خو دیو سر نو کرے بس بنورم من بنورم ته یلا کا نا تما ته نو وای غره ما ته وکیلا تا دا خټکه خو زه خر کو نه تا سره غره ونه پخ نه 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 خو خو نه نه یو ټا کر ته ته دې ا دینه وکیل خو یو کېلا نه زکه یو نه زو له خټکه خو رم دا خټکه بر باندې زکه خو رم ها چی یار نه زو که انسان یم دا خو نه پاتې زو که انسان نه وړه لکه کی شو نه وړه یوځو انسان یم وکیرا تا ولې تا تا دا ځو خپل برین برابر کوم ځوان یم ځوان یم ځوان یم ستا په شان نه یم ستا په شان برین کوم ستا په شان نه یم ته ما ته خپل برین ته خو ستا برین ورې برین دی خو نه دا برین ولې دا برین مال رور وړ نه سي دا مال ور نه سي لا مال خټکی نه سي لا لا ور نه سي پورتان دې برین خړای دا نه پرې دا لا تا برین ولې خره اولو چې پری دی به نه زه بیم دا خره خره ورا دا دا پرسنال دا وو تو نګړ ګړ پری دا بریتی او دا بریتی او زما بریتی پران می دوی دا بریتی دا وخره قصه ولې خدای ځان شان ځان دا دا بریتی سلا دا ځان شان دی کوم دا چل کوا نه نه بل ول تا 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 مې له څه بځای کنا اخو ته زی سپیکر دی تا خو ته ځان برابر کړې دی وی او مې له سونو له دې نه رستا برابر دی جړاګانو سره بګرځې دی تا خو ځان دې جړاګانو سره ګرځې دی کنا نه کومه دا سپیکر چې دوه ورځې ما دا کوي نه ما نه زه خو په نشاد چوکي چا دی ور په مېلس کې اے په مېلس کې اے دای ما لخت ما لخت د چا د بدګا تا څنګه غلې مزو ما چې لیدل تا ته ټول غلې نه تا ته ما څنګه ټول غلې نه زه ته په سیلالم سپیکر نه دا کرونا غا پټه ولې ته مور ادم دې سوزګار نه د بدګا یو ګروپ روان دی زه دا و ما لخت ما او غلې سما نه نه کو یو تم بدګا نه کنا زه نو ما کنا ټول غلې نه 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 دا چې خپل ځان برابر کړی دا غارو په شان دی زماده زماده بریتی دا بریتی دا بریتی ها دا ماشاالله دی ته بریت ساته دا بریت ندی زو نه خو خیمه څو پښه کنا څنګه تشت ګیره مشته ګیره دشته خو حرکت دی د ګیره نه خر خو نه مګا ګیره خو هغه سره پری دی چې بیا په عمل وکی دا غی دا ګیره دا ګیره د مولانا سره نه تاسو څوک چې په موټی کوي ګیره نه راځي دا ګیره د ګیره حد په یوه ځای نشته دا کار ته چاوي نشته ته فرش چولو نه ګیره نه شي په هیڅ کې نشته تا نه ګیره قسم په خدای کوي ګیره نه دا ته ځکه قسم کړم زما دی عالم د روزم دمر پرې زما دی عالم دمر نه پرې د منافقت پرې دا پرې زما دا ول ځان سټ کم پاره باندې عمل وکم نه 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 زه ته لې چې د خرو په شان نه نه سټ نه ام کړ ګور چې لیدا ګور ته سټ ته سټ کړ کنه سټ اوس د الله په لې په ایمان کې سټ څنګه سټ سما دې قران وې ستا ځګن د دې تا زما د دې تا دا تندې تا زما د دې شون دې په تا زما د دې زړه غل خره کړه په څنګه نه نه سې تا په زړه کې سټ دی او زما الله ته خبر نو ته ولې چې ما دې دا نو ته ما ته بریتو Nu prea prea de acana. Da, da, da. Au, au. Da, britti. Era ca de gagan și am problema gana. Da, unde e la lucru? Da, e pas. Unde a prit ma la lucru ce ta mani si ura la la li si. Da, ui jraga la gata. Da, bale, sir. Na, gura. Hai si da make up. Gure gau, da zan ni jraga jura. Da, bale, bale, halec ci de. Pagni șiu ce căi. A? A? Da, uri. Nu, aga ce căi că na. Aga e obsări. Gura. E o găt sărăi. Sărb te zădrăs pe niște. Gure. Bretul la de la grăng oarca. A? دې ګيري له دې رنگ ورکا دا خرو په ستا د مړ کې برې تو سر سکا دا هوتا را وستا نه ته زما خبره هوتا را وستا نو ته دا ستا برې دې کنه زه تا ته دا ویم زما رورا زما رورا وای ګيري دې خص کې اوګتا خو دبې کا اوګتا بې کې اوګتا بې کا ستا دې قسم چې دبې کې چې دا کم اس کم دا زنه ما ها دا لاشه د غټ علم سره ها و ته زما ستا خبره زما خبره زما خبره نه منم زما ته وکړه خره کنه نو ما خره دې کار وکي
چې د غټ علم سره به کینې لاړ به شي مرکز ته زیارت په ورځ بالکل به درسرهبر ته غوږ کېده که نه زما خپل جوړ دی زه لاول ځان ټیک کم زه کمزور انسان یم زه د خدای تعالی یو ډېر عاجزه انسان یم لکه زه تا ته یم د خدای غله د خدای غله چې څه کرپشن دی جا په تا کې دی کرپشن کې په پراپرټۍ کې ته کرپشن کې زر قرآنونه تاسو خورئ که نه خورئ په مځکه په پراپرټۍ او په عرب کې سفر شته زور دی مخالې عرب چې دی که نه هغه عرب دی کر دا په زلاکیم ته ووایه ماته چې زه درته وایم هغه نه قلار شه قلار شه نو ته قلارېږې ستا دا قسم مې نه په خدای تاریخ وران وایي چې تا ماته په لار وایي چې په زلاکیم باندې وباس کړ څنګه ما یې بات کوو خبر ولې لیدو نه تا ویره کاږم سیاست مور سره نشته خبر مسلمان چې په سلاکیم په څه پوهېږي او قسم په خدای دا دا د وزارت وسره زما پاکې خبرې زما او پاکې خبرې ته د په سلاکیم نه هېرېږې د چا نه د په سلاکیم ولې زما دا هغه سره سومه ده ته تېرېږې ولې تېرېږې ته هغه په کوټه کې پاتې کېږې نه ولې تېرېږم ته هغه په مېړه کې ولې تېرېږم خبرې کوم ضرور په وزیر اعظم خبر ست نه نه سوري ګرام خبر نه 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 اچوم
ورا زپا اخر کې نا ز تا ته خبرو کنه زما خبر جو مرګرو کنه دا لاستاره وکړه تاس د لوګټه ما پرې را خاص ولې دې پرې دا ولې دې پرې دا اوس پرې پرې له ته وځه هغه څه ته تا ته کوم ځای هغه ستان نو پېدل دې پېدل څه ته وې پېدل اې دې څه دې نا څه ته وې ګړې نو پېدل پېدل ورا خروش الله دې مو ستا اوریجنل نوم سره زما محمد رحمان محمد رحمان اور پېدل څه ته ستان سره زما زپر حیات سپین خان نا ريجستر دې سپین خان او دې ريجستر دې زپر حیات اور شناتیکار ډول شناتیکار ډول دني خبري نه کوه شناتیکار ډول دا وته نه پېژنه ولا ولا دا نه دا نه پاکستان نه دا څه شي دې خارې کنه شرکارو په دغه ته زپر حیات سپین خان نو چې تا خارې چې نه نه تا خپل نه والا زمرا زو پاکستان نه ته ته پاکستان نه زو پاکستان نه نه پاکستان نه پاسا پاسا نه سپین خارې پاسا لکه سپین خارې ایمان چې په دې لنګ دی پانس ته نه پاکستان څنګه نه زو پاکستان نه ما زو دا چې ما زو دا سواتي ما زو دا سواتي ما دا ری دي سواتي ما سواتو دا سوات په سوات کې پنګور دا پاکستان نه نه تاته پته شته سره تاته سپین خر پته شته سوات پته کیږي سوات پکم ځیږي سوات بره بره کم ځیږي کی کلام بهرین مده دا سوات نه دا سوات ایریا دا سیادیږي لاندا کې نه چې په خپله دا بره شي کنه لاندا کې پکم ځیږي لاندا کې ستا په دې کټه سره خره ګایده دا لاندا کې دا یو چخره ته لاس مو دا لاندا کې موټر خر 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 د خوشان کار کې لاندا کې ته دا خېب کړه لاندا کې خبر یو مې نه یو یو مې دا خوشان کار خر خر ولا نه مو دې خو ما شان کړه دې خو له خبر اورا ها دې ها تیر او دې جوړې د خوده اقرپا د خوده اقرپا اے د خوده اقرپا سپین خر د خرو کار کې کړه د خرو دا موټر راي دي دا موټر خراب خويي خراب خويي وخت ده لپاره موږ کنه ځه یلا کا پاسا دښې وای چې اخر پاسو ما څه پاسه خر بل څه پانه سي خر پاسو نه منوالو زمنګا دا پروګرام چونو مطلب درې تاسو په مخونو خندا غاني راوست منګا محمد خان محمد رحمان سره کوم غپ لګو مخره دا شی لک صبر وکړه دا ډوډۍ نو ورستو خورو د خپل طرفه ختموي مو خبر ته غوږ کړی دی نو محمد رحمان صاحب خسرې زمنګ مرګره وا د خرو سر کې او بس د خرو په شان پره کې د دې زیات مزیرت واره ما او د خپلې شبم زیا غټول کپړې لرم سٹارټ کړې خدا بوس بیا په دې خبر نه ده او زتا شته دا وې ما چې د پزلا کین نازدا څنګه وخته چکا پزلا کین نازدا وخته نه کوم پر زور مطالبه کوم چې یو خو استاد سیمې هغه کم جنازګا چې دا نو هغه زیشر پرته ده دویمه خبره جی دا ده چې هغه د وزارت قابلوم نه ده ځکه قرب ته قرب وي او مطلب دا ده چې باسي تریاسي وي نو لکه په کار د ګنداپور صاحب لا چې هغه وزیرانه ته جوړ بیسټو کما چې دنه واپس ته وزارت والی او درنه ډېر چرمنی ورکی چې نن تناسي نو کم از کم مطلب داره د خلکو هغه کم ستونزې دي هغه هم حل کوي دغه خبره زه تاسو ته دا کوم چې هغه د
زندگات وزیرم دے دا موسمیات وزیرم دے نو زر پزلاکیم ندا تپوس کوما چی سلاب سبالا با وریجی یا مطلب دارے باران بای یا مطلب دارے چی سم موسمیات سم پتی سر آگر کوا قریب پتی ندے ناغا یو توی را شوی دا بہا سی دے کتری آسی دے بل توی تری آسی دے کچورا دے او قرم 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 تچپ کتن تعال خدا وګون دا خو هم ستا خو لا لاس دې سم دې تا وکړه خو دې مې قسم پرې کانټه بلی و هم مر دې خبر ته وکړه نو زد پزلا کین نا پر زور مطالبه کوم چې یو خو دې اردو برابر کا ځان دې یو ټیچر ونی سا او دا غنه مطلب دا دې اغه دا کوا ټی ویژن کوا استاد به انګلیش خو خې تا ته به مطلب دا عربي مو خې تا ته به هر جب او خې اردو خو دې څه نه چې دا یو ماشوم کینوا نو مطلب دا دې اغلب ورزی خو په دغه ټیم کې پته نشته چې یار په دبان دي فرشر وو په دبان دي مطلب دا دې د نظر چشمه نه وړي کې دې شي ته دې نه وښه کېږي چې کنه دا وګونو دا دا لاسته هغه وښه کېږي دا دې نه وښه کېږي ما پرې نه چې دې خاص وو څه صحیح خبرې وو دا خو خبرې ما کومه نه نه استا ته زما نه سوال کوم بیا دا یو سوال کوم نه نه دا سوال نه یو ته پوښ کوم یو ته پوښ کوم نه تر نه دا 70 ملیون څو شي 70 ملیون څو شي نه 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 70 ملیون ما جواب راکړه دا مرگر کیمرے پر دی بیک سیٹ باندھ چتا مرگر 17 ملین چا رہا ہوں جنازگاہ شیرا تو جوان دے جنازگاہ کلار شما جوان دے جوان دے چکا چکا جنازگاہ شی چکل مر چھ مل گزار بد گزار گزار بد کو کار روان دے دو ستا دے سیمی جنازگاہ را مہربانی وکا مہربانی زکا چی سبا ورځی به تم مری سمې چې زم د خبرې کې ته نه خپل ما قسم په خدای چې د خدای اقرب ما خبر ته اوس پیدا لا چا خو لا چا خو کله دې ډیره خو لا دې ډیره خو دا د جنازګا باندې ما ته چا ویل چې کار په شروع دی خو دې سلو په شروع دی ځکه دا د زیات مزیات د 15 ورځو کار دی کدا چې موږ وګورو زمونږه مطلب دا دی د کلاډي پول دی او خیر د ډاکټر امجد سر راځي زه به چې د جازونه چلی ګل کلاډي پول دی د خوده بندا اس پاس ته کورونه دی غټ روټ دی موږ ته د ټریفیک مسله را ته به چې د جازونه جالي ګل پیډل دا کده اسکا موټر سایکل دی جو دې سیک بوز دی تاسو په اسکا موټر سایکل نه شته زمونږ دی من دی زمونږه مطلب په ټریفیک باندې ته ډیر رش دی ته پته نه 70 ملیون سو شوي بلکه دا پوزي دا جواب را کړه دا ستیا خو هغه جواب را دا په زلاکیم نه ودا ته پوسو کې ستانه کوما ستانه نه مکوا ستانه کوما 70 ملیون راته وې ملیون مړای وځ لیټر یما 70 ملیون ولې نه ورځیو ها زه تاسو ته بل خبره دا کوما کوم خبره چې یرا کم کارونه پاتې دي بس بل خبره اگر تو اگر دنیا شي بل کم بل خبر روڈ باندھے کم نختر نال کڑی بھی نو پاگے لپاسا تا خورا پاگے لپاسا باندے ایچ ٹی تارونا تلی بھی دا بجلائی نو چکل دا نختر لو شو نو دا بتا بیا واپس کر کے یو خود تم رقم حل سڑے دا چتا پدی سی زی خرکونہ دے گا چې مطلب دا دے آغا زی ونسی نو تا دا تارون دا لان دے پاس سیدو شریف روڈ باندے دا گا نالے بوٹی نالے نختر نالے نو کدا لوی کی نو پیا وے کٹ کے لکه پیمان دا سر دنه کړ کوم دره ته خره او وکه دویما خبر دا چې زمنګ سرا پس دا لاس باندې واکې دا لاس باندې واکې لاس باندې ته خرو کار باندې کې نه نو زه خره باندې اسی نه ساتو زه در باندې بلاس اچو واچو نه اه وای زه سره وای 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 سره وای پاسه 10 ملیون 7 ملیون سوشي خر پاسوم پاسه خر پاسوم پاسه خر پاسوم نه چې څه پاسه نه 70 ملیون سو وای شوې زه
دوس زمانه کا مقل جوړای جو تو خیال وای را دکتور ته وای کا دکتور ته وای 17 ملیون سو شوی ملیون 10 لا ګروپې دې کړه 17 ملیون 17 ملیون دا کالکولیټر راوړې سو ولی 17 کم نه انرژي 1 ملیون چې دی هغه 10 لا ګروپې دې 17 ملیون ګورې زما خبره 17 لا ګروپې شوی ګورې نو ما خو ته چې 1 ملیون دا مو درته اوس ما وې قران ته دې نه وې تا دې مو نه تا له خو دام نه وستو او بوس کچل ټیک شي نن ډیر ګرشي قسم دې په خوره ترارې مې دا وګورې ترارې ترارې بس مزاق بيروش بس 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 كستا عوام تسوي بري جاي يومين صبر كتا بيا بورت زوم بسم الله الرحمن الرحيم خلق اول اول كي بسم الله اول توس بسم الله ار تيم بكار لا اول كي بدم ويلو كان بسم الله يودي سيتا كي ريك انا اول كي خلق وي كان ار تيم ويل بكار ها واي واي كتا ريز اخري هم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم چا تا په موټر سایکل راوړو سمې ده پیسې چا ورګړي ها ستاره قران مې ستا زمې مې نه اوس زت مې مې زه راوړم نه چا راوړم په ځای کې چا راوړم زه به راوړم دا ما زه ده یو خټکه دی راست یو خټکه او شاډې شي به اکیلې چا ورګا اکیلې چا شپږ دی کېلې راست ها شپږ دی کېلې راست خو په شان مخې ځان په شان خو خو نه خو ته خو دی خبر محمد رحمان مخ کی دا میسج په اخیره کې ورکول غواړم خاص کر د پی کے سکس چې کوم ځان ته ازلاکین نن سبا کوم دغوی وزیر جنگلات نو هغه ته زه دا ویم چې یو خو وزیر جنگلات تاله دا پکار دی چې تا دا سګل نکم لرګې وزي چې تا غمن کی ٹھیک شو بل خبر ادا دا چت دی خپل سیمې ترازی پدیر کې خلکو لا ټیم ورکی زکا سپینګری سپینګری راشي ډیرې تا پګین ټوګین ټو انتظار کوي او تا پښاور کې ناسي ایم پی ایس ټل کې ناسي او یا ځان لدی ته پنګې جوړ کړي باغې کې ناسي
داود چې تاله خانه د پی کې سکس خلکو درکړی دی په دې وجه درکړی چې دی به زمونږ د علاقې نمایندګي کوي او مطلب دا دی دلته به راځي چې زمونږ کومې ستونزې د دانې مسله یا نور څه مسله چې درپسې مونږ ډېرې ته ځو او دی مونږ حل کوي نو هغه ته نه کوي. بله خبره ځان دا یو استاذ ونیسه د اوتو لپاره تکړه چې تا ته انګلیش هم ټیک کړي تا ته اردو هم ټیک کړي تا ته قسمه قسم چې څومره ژبې دي هغه ټیک کړي خدای نه خواسته ته اوس ستا سره یو سفیر میلاوېږي ته به هغه ته سوې یا مطلب دا دی یو بل داسې یو انګریز ستا سره میلاوېږي نو ته به هغه ته سوې لکه هغه ستا په پښتو نه پوهېږي خو ته به سره په انګلیش کې خبرې کوې انګلیش تا نه درځي نه بیا که ته وفاق ته لاړ شي د ایم این ای سیټ ته ودرېږي نو هلته کې اردو چلېږي ځکه هلته پښتو نه چلېږي وفاق کې اردو چلېږي. زه تاسو ته دا خبره کوم چې تاسو چې د ایم پی ای لېږلی دی هغه په هلته کې په پېښور کې ناسي تاسو ته ما په زرهه پیرې دا وویل چې دا ایم پی ای دا به بیا په سترګو نه نه دویمه خبره په ستا دا درې ټینه ورشو دوه تا تېر کړل دا په درېم پوزیشن ته راغلې خو د دې غریبو څه مسلې دي دلته د دې نه ځان خبر کړه د دې د جوابونو مسلې دي یاره دله د جاروګۍ یو کلاس فور ورته وشنه وشي مطلب دا دی که دغه هم نشي کولی د دې خلکو هسې تپوس کوه هسې پسېسړې پسې ورښکاره کېږه د دې نه مخکې چې تا پوټونو پسې ګرځېدې ته ګورو په مارکیټ کې ته ګرځېدې په کلو کې ته ګرځېدې خبرې ته غوږ کېده نو په هغه سره اوډیګرام نو نو په هغه ټایم کې ته پرتن پرتن کس پسې ګرځېدې اوس زه دې خلکو ته دا ویم چې په زلاکم کم دی تاسو پسې د غوړي مارکیټ ته راشي په تاسو پسې د ډیرې ته راشي په تاسو پسې د کور ته راشي چې تا ته څه مسله ده هغه مسلې حل خبر ختم شوې ده. بله خبره زه تاسو ته دا کوم چې ډاکټر امجد له به راشو هغه زمونږ د هغه زمونږ د ایم پی ای دی زه هغه ته دا ویم چې کولاډیر پول ستا سره دی د وډیګرام پول ستا سره دی او چې څونه مسایل پخکته دي هغه ستا سره نه ایم پی ای سره دا پولونه به هغه کوي لینډ روډټکس په غونډۍ نو د هغه سره دی زما د پلار سره دی ایم پی ای هغه نه مر دی خو یم زما هغه سره نه دي که نه ګوره ډاکټر امجد چې دی نو هغه مطلب دی زموږ د علاقې پول سره څه وکړي پول چې جوړ شي تا ته پته شته دا د کم وخت نه هغه جوړه ټیکدار جوړي نو ټیکدار له چې پن ورکی نو جوړ به کی ټیکدار له پن ورکړی چا ورکړی چا چا نه چې ما ولا پیسې نه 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 سو نه ولا تا په لاس نه ورکړی نه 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 زما په لاس نه ورکړی تا په کې سو پټ ګوره مزاق د دې شي نه ما جوړو دا د ټیک ها وای وای نو زه ډاکټر امجد تم مې چې مهرباني وکړه ته به دغه دوه پولونو باندې هم کار شروع کړه ځکه خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی او طرف ته هم ډېره غټه سیمه ده څوک پرې چکر ولیځي مطلب دا دی له دې سره زمونږ چې ټیرو چې دی هغه هم ډېر متاثره دی ځکه روډ دونه دی نو رش کې ډېر زیات دی که دا پول جوړ شي له دې سره به لږ ټې کنټرول یو پرې مرکز دی خلک پرې مرکز ته ځي د خدای قربه تا ته پته شته مرکز کې شوی اوس پرې د مخ ته ګونه وه په مرکز کې خلک څه چل کوي د الله د رسول خبره به کېږي تشکیلونه کې کېږي د خدای زور وره مرکزونه سوي دغه یو مرکز دی یو د ګروډ کولی را دی په دې له خوا جمعه سره چی جمعهونه خو بشمار دي خو ته په مرکز کې خلک څه کوي خو مونږ کې دا پرې خو مونږ کې ها مونږ ځواز نه کوي مونږ ځواز بیا بیان ته کېږي بیا دا کې نه رسول نه سر رسول نه سر رسول نه سر رسول نه سر رسول جوړ شي کنه زما رورا تبلیغ به بيزي وازه ها یو د تبلیغ نو ته پمزه ز پمزه ما سره بيزي نو ته ستاره ته ولې نه جي ا ته رب ته مې کوی چې تبلیغ ته لای
دا د پیغمبر سلام د کم زیر راغله د سعودي نه د سعودي کې خطور خريلي ګرځي کنه ګرځي ته خوره قران نه یو سړی په غلط کار کوي ته هم غلط کار کوي نو ته چی غلط کار کوي زه ما خو ګیره پر خو دي ته رقم یې سړی ته نه نه ما خو ګیره پر خو دي دا ګیره دا نه دا په سوې دې چې سوې دې ته ګیره نو دې دې ته وای شوشه څه شوشه دا شوشه ته پر مخ نه نه خاندا خو قسم په خدای دې حد دې شګیره دا مو وړه دا مو دا مو تیان وای زبې بوزم دې چې ته کم مفتی لزی لاو چې ګیره پرېدا مو ګیره پرېدا او چې په موټي کې راځي دا څه څه نه پرېدا ولې نه پرېدا مو چې ستا په شان ګیره پرېدا مبر زما په شان مبر زما په سټایل نو دا په موټه پرېدا ورا الله پاک دې په مونږ ټول باندې رحم وکي ا پتا نه سنت ګیره پرېدا هغه ګیره پرېدا چې په تا باندې کوم نه خیمه چې اوس چې څه پرې خو دا څه کو زه نه پرېدا ولې زما خپل جوړ دې نه مسلمان نه سنت زما مسلمان هم ته مسلمان ته مسلمان قسم په خدای کا ته په پزړه خیره نه تو لاس مو هغه ته مې لاس مو هغه په پزړه خیره نه تاسو ما ځل ته څه څنګه مسلمان ستا د زړه نه خا ما چې چل کړي تاسو چل کړي ما چې ټول مرد یې جوړه ګان سره ګرځي نه دې جوړه چې هغه څنګه صاحب لري خو دې خیال دې نه ته کم شي تاسو تر سره وي ورګه تر سره دې قسم چې ته د پراپټۍ کار کې ته په ایمانداري کې نه ته وایې ته ما ته ورګه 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 زه په ایمانداري کوم څنګه په ایمانداري ته به بېمانه ته څنګه وې بېمانه زړه ته دې ته دا ویم چې د 200 روپو پوری ته په 50 خرڅه کې نه زما خپل څه دا خو د خپلستان یې ما غل اور کوم څنګه پر دې زما نه پسالې ستې په هغه خرڅو کې ځان نه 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 دې څه دا پټ څه څنګه په قرآن په تو له خوري زما یو قرآن نه خورم نه دا په دې چې ښه قرآن نه خورم سوال نه پیدا کیږي دا په ګیم نه روان دي نه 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 دا پروګرام روان دی نه نه ما ته وکی دا سوال نه پیدا کیږي دا ښه پرتا دا ګره خړېل دي کنه دا تاته ځان خخ کوي زم پس نه لکی دا به دې جوړا غاړه دې مارا ته دا ته دا خرو کار ما کو دا خرو کار ما خا پاسو خا پاسو اوس بل بل اوره خا وای دا خرو کدا ما خپل میسج وکړه بل بل بند نه خپل میسج وکړه دوستانو مرګرو زه دا سپین خر نه رښتیا دا سپین خان سره ناسیا ما خو خبرې د خرو دي مګه دا د پاره د دې دا خبرې کو چې تاسو په خوشاله شئ تاسو په تاسو کم کم جن خلک چې کم دي یا نن سبا دا وخت سره راغلی شي ټینشن زیات دی کارونه نشتی حالت د سړي چې ار سړی پریشان دی نو ما او زما د سپین خان مرګره چې کوم موږ ناز شو دا تاسو د خوشاله د پر ناسو که زمنګ په وجه باندې تاسو ته لک سکون مې لاو شي تاسو لکو ته خوشاله شي نو زمنګ دا ارمان دی چې زمنګ په وجه کې سړی خوشاله شي هغه ته لک سکون مې لاو شي هغه په دې باندې چې هغه ته سپ پریشانی نور څه مسلې هغه زمنګ دا پروګرام وګوري هغه په دې لک سات خوشاله شي موږ د ثواب اجر د پر دالي دا زما مرګره سپین خان موږ دیوبل سره خپل کپ لګو دا تاسو نه پر لګو ټوک ټه خالق زمنګ دیوبل سره هیڅ قسمه د غنښته زمنګ سیب او سیب وایش تاره چې تاسو له خوشاله شئ او تاسو د ژوند لپاره سکون شئ الله پاک دې تاسو خوشاله او آباد ساتي ډیر مننه دې جی په اخیره کې زستا زبیر شکریا دا کوم او بلکې تاسو هم ډیر زیات شکریا دا کوم او پاسو خرماسا واسه پاسو